أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن تطيع أو كتو روان شي أكثر من في الأرض پډیرو هغه چا پسې چې پزمکه کړي یضلوک عن سبیل الله خطاب کړي تعالی را د لارې د الله نه یتبعون دوی تابعداري نه کوي الا ظن مگر د ګمان وان هم الا يخرسون او نه دی دوی مگرو اٹکلیان دی. دا اهل حقو دلیل ذکر شو نوسو د مشرکانو درې دلیلونه اغا ذکر کړي او جواب دی دا غوی د دلیل مشرکانو دا ویل چې مونږه په حق باندې نو مونږه ډیر یو که تاسو په حق باندې وې نو تاسو به کم نه وې تاسو به ډیر وې نو الله رب العزت داغي جواب ذکر کړي او وَإِن تُطِعْ كَتَرَوَانْ شوي او داغي اغدري دلیلونه ذکر کوي یو دلیل اتباع د اکثریت دویم اتباع د ځوان او دریم خرص یعنی بے دلیل خبر پس تلل او اغا بیانول نو د ځوان تابعداري دا په عقیدو کې وي او د خرص د اټکل دا په عملونو کې وي دارنګي ځوان د گمراهانو علماو کار دی او خرص دا د هغه چا کار دی چې دلیل ته نه ګوري بس بے دلیل عملونه کوي دا نه ګوري چې زما د پاره دا شی په دین کې شتا دا کار په دین کې شتا او کنا زما د پاره دا کار په دین کې نشته ده نو دا آیت دلیل په دې خبره باندې چې اکثریت دا دلیل د حقانیت نه ده بلکې ډېر خلک هغه گمراهان وي او لږ خلک هغه په حق باندې وي وَإِن تُطِعْ او کتو روان شي اکثر من فی الارض پډیرو هغه چا پسې چې پزمکه کې دی یضلوک عن سبیل الله خطاب کړي تعالی را د لارې د الله نه پډیرو پسې زی نو د الله د لارې نه بده واړیا ایتبعون الا ظن دوی تابعداري نه کوي مگر د ګمان وان هم الا يخرسون او نه دی دوی مگر اٹکلیان دی اٹکل پس روان دی ان ربک هو عالم یقینا ربستا دغه خو پوهیږي
من یضل عن سبیله پاغ چابانی چه گمراه دی دلاری داغنا وهو عالم بالمهتدین او دغه ذات خپوهیږي پلارا مندون کو باندې ان ربک هو اعلم مخکی د دلیل په اعتبار سره د نیکانو د گمراهانو تقابل هغه ذکر شو نو وسو داوی امتیاز او فرق بیانې په علم د الله سره ګور الله په دواړو طریقینو باندې عالم دی نو هر یو تبا داوی د عمل مطابق او جزاء او سزا هغه به ورکړي ان ربک هو عالم یقینا ربستا دغه خپوهیږي من یضل عن سبیله پاغ چابانی چه گمراه دی دلاری داغنا وهو عالم بالمهتدین او دغزات خپوهیږي پلارا مندون کوبانی فکلوا مما ذکر اسم الله علیه پس خوری داغسنا یاد کلیشی نم دا اللہ پاغبانی ان کنتم بی آیاته مؤمنین کئی تاسو پایتون داغو ایمانو راولن کی ددی د مخ کی سرا مناسبت سره مخ کی د مشرکانو په باطلو دلیلونو رد شو نو وسو داغي په شرک پیلی باندې رد کیا دویم د مخ کې سره دویم ربط دار هر کله چې د زمکه اکثر خلکو اٹکل پس روان دي او خپل تابعدار گمراه کیا او الله په هدایت والو گمراهانو باندې پوها دي نو وسو الله فرمای چې په بارا د زبایح او د ټولو گناهونو پر خودو کې د رسول تابعداري او کې د گمراهانو مخالفت وکیا او دریم نمبرو د مخ کې سره مناسبت دار مخ کی آیت کی الله رب العزت او نبی علیہ السلام د گمراه کافرانو د اتباع نه منع کو نو داوی یو گمراهی داوا چاغي بعد خپل طرف نه حلال او حرام حکم هغه به لګول مخکې ما تاسو ته ویلیو دی خلکو دا ویل مشرکانو دا ویل چې ګوره چې الله ملکی نو تاسو هغه نه خورئ او چې تاسو په خپل باندې مړ کېو نو تاسو هغه خورئ نو داغي جواب داو چې ګوره کم چې الله ملکی هغه مردار شي پاغه وخت کې پاغه باندې سوکو بسم الله اون ویا نو د الله نوم پیاد نشو نو زکه داغي خوړل درست نه دي دویم دا چای کی ګندای نه یا هغه پکې مدغه شان پادشي هغه ونی استل شي تنا نور دی وجنا داغه خوړل بیا جائز نه دي وکلوا خریا مما دا سنا ذکر اسم الله علیه یاد لے شنم د الله پاغبانه ان کنتم بیااته مؤمنین کئی تاسو پایتونو دا غیمانو راولن کی وما لکم صدی تاسو لرا اللہ تاکلو چن خریا مما ذکر اسم الله علیه دا غسن چیات کلی شویوی نوم دا اللہ پا غیبانه
وقد فصل لكم او یقینا واضحا بیان کړی دی الله تاسو ته ما حرم علیکم سوچ حرام کړی دی پتا سبانه الا مذتورتم الیه مگر هغه سوچ تاسو محتاج شي هغه تا والا کثیرا یقینا ډیر خلق لا یضلون گمراه کول کوي باهوائهم پخپلو خواهشات باندې بغیر علم نه بغیر د علمنا ان ربک هو عالم بالمعتدین یقینا ربستا دغه خپوهیږي په زیاتی کونکو باندې وما لكم الا تاكلوا مما ذكر اسم الله عليكم وما لكم سوجر تاسلرا الا تاكلوا چنخري تاسو مما ذكر اسم الله عليه داغنا چیات کلی نوم د الله پاغي باندې نوم د الله پاغي په دې آیت کې د مخ کې حکم او تاکید ده او مسلمانانو ته د هغه حیوانات خوراک دوباره ترغیب ورکړل شوی دی چې هغه د الله په نوم باندې ذبح شوی وي بیا دلته د آیت کې وایي وقد فصل لكم یعنی د کوم سودونو خوراکو چې حرام دی الله هغه بیان کړی دی کوم سودونو خوراکو چې هغه حرام دی هغه الله بیان کړی دی نو بعد علماء چې مراد د دینا د سورته مائده 3 آیت مبارکه ده سورته مائده 3 نمبر آیت مبارکه وګورئ ويره د دینه مرادو دا 3 آیت ده سورته مائده 3 آیت چې دا وګد آیت ده حرمت علیکم المیتۃ حرام کړل شوی د پتا سبحانه مردار او دم او وینا ولحم الخنزير وخاد خنزير وما اهل لغير الله بيغا جواز شید غیر الله پاغه باندې والمنخنقه خبکل شوی والموقوذه وهل شوی والمتردی او رغختل شوی والنتی او کر وهل شوی ما کل سبو یعنی دا د سورته مائده آیت د دینه مراد ده علماء ویا چې لیکن او دا خبره صحیح نه معلومیږي وای ځکه چې سورته مائده د مدنی سورته ده او انعام او اغا مکی سورته ده بلکې کې دې شي چې په دې کې اشاره د دې سورته انعام یوصل 45 نمبر آیت مبارکه ده 145 نمبر آیت مبارکه د دې سورته انعام هغه وګورئ مراد د دینه وې دا آیت مبارکه ده د سورته انعام قل ورته ولا اجدو زنبیا ممم بما اوحي الیا پاغس کې چې وحی کول شي ما ته محرمن حرام کړي شوی علا طعامن په خورون کې یا طعامه جخریا غیلرا الا ايكون ميتتن مگر کوي مردارا او دم مسبوحا یا ویني بيدل شوی او لحم خنزير یا وقاد خنزير فإنه رجس یقینا دا گندگی دا او فسقن یا مکمل گناه دا اوحل لغیر الله به چې आवाज چې د پارا د نزدېکت د غیر الله به پاغه باندې پامانې ذو تر
پسو کو چې محتاج شو غیر باغین چې نوی زیاته کون کې ولا عاد نو نوی تجاوز کون کې فإن ربک غفور رحیم یقینا رب ستا بخون کې او مهربان دی. نګورا یعنی مخکې نبی علیہ السلام هغه احکام بیان کړي نور الدین اورستو قران کریم کې داغه سره متعلق آیت هغه نازل شو او یا اشاره د هغه خبره ته چې کومه سورۃ النحل 115 نمبر آیت مبارکه کې ذکر ده. مراد د دین وقد فصل لكم د دین مراد هغه خبره ده چې سورۃ النحل 115 نمبر آیت مبارکه کې ذکر ده انما حرم علیکم المیتۃ یقینا الله حرام کړی دا پتا سبحانه مردار او دماوینا ولحم الخنزير وخذ خنزير وما اوهل لغیر الله به او هغه چې आवाज او چې پای باندې د پارا د نزدېکت د غیر الله پمن استور سوچ محتاج شو غیر باغ نوی زیاته کون کې ولا عاد نو نوی تجاوز کون کې فإن الله غفور رحیم یقینا الله بخون کې مهربان دی. نو مراد دینا د سورۃ النحل یوصل باللسمو نمبر آیت مبارکه ده وقد فصل لكم ما حرم علیکم او یقینا واضح بیان کړی د الله تاسو ته ما حرم علیکم چې حرام کړی دی پتا سبحانه الا مستورتم الیه مگر هغه سوچ تاسو محتاج یغیتا یعنی حرام بیان شوی دی استراری حالت کې د ځان او د بچ کولو د پاره داغي خړلو هغه جایز دی لکه یو شل زیاده بل سنه ملاویږي او ته دولګې نه ملکیږي نو دغه مردار نه دومره سوخره چې ته په آبادی ته ورسېږي. او مخکې ما سورۃ بقره کې په دې باندې تفصیل کړو یو طرف ته مردار ده او بل طرف ته نظر د غیر الله ده د الله د نوم نه ما سوا د بل چا په نوم باندې یو شی منخ ده دغه مردار به خوري خو لیکن دا نظر د غیر الله دا بنه خوري. وَإِنَّ كَثِيرًا يَقِينًا ډیر خلق لا يضلون بأهوائهم گمراه کول کې په خپل خواهشات باندې لا يضلون بأهوائهم ډیر خلق نور لا گمراه کې بغیر د دلیل شرعي نه خواهشات لکه عمرو ابن لحي الخزاعي شرک عربو ته دی راوړل بغیر علم من المضلين والمضلين ان ربك یقینا ربستا هو عالم دغه خپويږي بالمعتدين اپزياتي کون کو باندې وین تو کتروان شي اکثر امان فی الارض پډي راغ چا پسې چې بزمکه کړي یذلوا عن سبیل الله خطاب کړی تعالی را دلاره د الله نه ایتبعون دی تابعدارین کې لزن مگر د ګمان وین هم نريد الا خرسون مگر اٹکلیان دی ان ربک یقین نفسا وعلم دغه پویږي ما یذل پاچا باندې چې گمراه دي ان سبیل دلاره داغنا وهو علم دغه ذات خپویږي بالمحتدین پلار مندون کو باندې پاکولو خری مما ذکر اسم الله علیه داغس د هغه سناچیات کلی شنوم د الله پاغه باندې ان کنتم بیات مؤمنین کی تاسو پیاتونو د ایمان راوړون کی ومالکم سریتا سولر الله تاکلوا چنخری مما ذکر اسم الله علیه دا سناچیات کلی شوینوم د الله پاغه باندې وقد فصل لكم یقینا واضح بیان کړی د الله تاسو فصل لكم ما حرم عليكم ما سوچ حرام کړی دی پتا سبحانه
الا مستوررتم الی مگر اسی تاسو محتاج هغه ته وان کثیرا یقینا ډیر خلق لا یذلون خامغ گمراه کول کی بیا هوای په خپل خواهشات باندې بغیر علم بغیر د علمنا ان ربک یقینا نفسا هو عالم غفویږي بالمعتدین په ذاتی کون کو باندې اللهم قونا في رزقك واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره.